ملګرو السلام علیکم. پنن ویډیو کې بعد تاسو سره د پښتو یو سو مشهور متلونه شیر کو. نو راځئ چې وویرو. تشه لاسه تمې دشمن یې، نظر غرونه چوي، پیاز دیوي خو پنیاز دیوي، په هوا کې ماڼې نه جوړیږي، خوار په هندستان هم خوار وي، د غریب غاخ په حلوا کې ماتیږي، د وطن په قدر مسافر ښه پوهیږي، چاړک د سرو هم شي خو په ګیډه یې څوک نه منډي، ته دوست پیدا کا دښمن په خپله پیدا کیږي، د ګونګي په ژبه خپله مور پوهیږي، د مار بچی مار وي، د لغل د کور مالت نه غلا کوي، د غریب ملا په اذان څوک روژه نه ماتوي، دغه غز دغه میدان، څوک چې ستوان خوري شپېلی نه وهي، په پردي لاس مار مه وژنه، د صبر میوه خوږه وي، په دوس کلي کې میلما مشر وي، ګټه په تاوان کیږي، قرض د پلار هم ښه نه وي، پیشو د خدای دپاره مږه نه نیسي، په پردي سټ سل سکونه څه وي، په ناسته اتڼ نه کیږي، چندخ په لوټه وختو کشمیر یې ولیدو، په یو کتاب څوک نه ملا کیږي، مه کوه پچا وبشي پتا، خپله خوله هم کلا ده هم بلا، خلک هر څه کوي خو هر څه نه وایي، یو خوا ډانګ دی بل خوا پړانګ دی، لال په ایرو کې نه پټیږي، ګیلا د خپلو نه کیږي، د پردي زوی نه خپله لور ښه وي، خر خپل او پردی فصل نه پیژني، پړ هم زشم مړ هم زشم، پړ مې کا مړ مې کا، دیوال نم زړوي خو انسان غم زړوي، پردي خواړه یا پور دی یا پیغور، د نن کار سبا ته مه پرېږده، خپل عمل د لارې مل دی، پردی کټ د نیمې شپې وي، د کلي اوزه خو د نرخه موزه، جرنده که د پلار ده خو په وار ده، د باران نه پټېدم د ناوې لاندې مې شپه شوه، د ستړو ځای شابازګړه ده، چې ځې ځې ابازو له به راځي، له کمره پریوزه خو د نظره مه پریوزه، اوبه په ډانګ نه بیلیږي. ملګرو که ویډیو مو خوښه وي نو لایک ورکړئ، خپلو ملګرو سره شیر کړئ، او په کمنټ کې مونږ ته د خپلې خوښې یو یو متل ولیکئ. اجازه غواړو، د الله په امان.